پاڼې دې پرېکړې خو غندل به راپاسي موږ ټول عمر به خوار یو غل به راپاسي دا تا چې کومه لوبه په دې خاوره شروع کړې کما د مخې لرې کې خو بل به راپاسي او د ظلم خو ظالمه تر ساحه د انتها وي دا خلک ستا د ظلم په غوبل به راپاسي او په ما د شوي ظلم وخت ته تو ګورې ګوایې د حقې دا وینا دلته کې سپینه خلک کوي پښتون یم بې اتفاقه یم ځکه مې دا حل جدا ځکه خو جنوب مې په وینه خلک کوي او د خلکو نفرتونو مې دا زړه داسې چولی ژوند هغه ځای ته وړم چې مینه کم ځای مینه خلک کوي او یو غزل دی چې پښتانه په جرګه خلک خوښو موږ سرپیر عجیبه خلک خوښو رښتیا وینې خو ګواه کولی نه شي د دې روغو نه ړانده خلک خوښو رښتیا وینې خو ګواه کولی نه شي د دې روغو نه ړانده خلک خوښو او پروا نشته کان سخت کارو دنیا ته تارخه بنګ سکو خو خواږه خلک خوښو پروا نشته کار سخت کارو دنیا ته تارخه بنګ سکو خو خواږه خلک خوښو او زمنګ ځان ځان انداز د هر می پله من کو سپکی خو درانه خلک خوښو او مې رسې ته کې یو شعر دی چې بې سینګاره دي راځي سینګار دي نه کوي من په خپله اندازه خلک خوښو بې سینګاره دي راځي سینګار دي نه کوي من په خپله اندازه خلک خوښو او دا د سرو شونډو خندا خو لباسي ده من په اوښکو کې لامده خلک خوښو دا د سرو شونډو خندا خو لباسي ده موږ په اوښکو کې لامده خلک خوښو او ستا د ښار رنګینو خلکو یېرولي موږ د کلي دا ساده خلک خوښو ستا د ښار رنګینو خلکو یېرولي ستا د ښار رنګینو خلکو یېرولي موږ د کلي دا ساده خلک خوښو او ستا ارمان مې پاتې په زړګي دی چې یو تو یې خوښې نور به څه خلک خوښو او یو غزل دی چې زه دې په راتلو دومره خوشحاله یم چې مړ در باندې هم نبي مثال یم زه دې په راتلو دومره خوشحاله یم مړ در باندې هم نبي مثال یم خو ستا بېلتانه ځای په ځای څېرلی یم وینې مې تو شوي دي که حاله یم هر سړی زما په اوږک د ټوپک خدای خبر چې څه ډډک کماله یم خپله خاموشي به مې قاتله وي پویه په راتلونکي هر زواله یم تک مې د بابا په قدم ونه کو زګه په خپل کور کې بې مجاله یم زه وضاحت یم ارماني کنو زه دې د شعرونو سره سیاله یم او خلک خوبونه کړي زه ټوله شپه بیدار یم خلک خوبونه کړي زه ټوله شپه بیدار یم شوګیري مې په نصیب دي ناقرار یم